بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ګرانو زده کوونکو، هیله لرم چې ټول روغ او جوړ اوسئ. مخکنی لوست مو د حرفې مضمون چې د برېښنا د حفاظوي یا ساتندوي توکي ټکي په هکله و، په ښه ډول زده کړی اوسئ او باید کورنۍ دنده مو په بشپړ ډول پای ته رسولی سي. نن راځو د حرفې مضمون بل لوست مو چې عنوان یې دی د ودانیو د برېښنا د سیمو غځونې نقشه. د دې لپاره چې یو ودانۍ کې دا فرق نه کوي چې هغه ښوونځی وي که د هغه کوم کور وي، کوم شرکت وي، کوم مسجد وي یا داسې نور ځایونه وي، دا فرق نه کوي، نو هغه یو ودانۍ وي. د دې لپاره چې هلته موږ د نقشې په هکله یې پوه شو، د دې لپاره چې هلته څرنګه سیم غځونه کېږي، د برېښنا کوم حالات پکې، کوم حالتونه پکې ګټه اخیستل کېږي، نو موږ ټول هغه باندې باید پوه شو. نو را به شو د خپل لوست په لور چې د برېښنا سیمان او د هغه نور تجهیزات په څه ډوله کېږي. کله چې یو د یو برېښنا سیمان په یو ځای کې نښلول کېږي، په دوه ډوله صورت نیسي. هغه دوه ډوله کوم دي؟ یو د برېښنا کار پر مخ، یعنی د دیوالونو په سر چې د کار پر مخ په نامه هم یادیږي، یو هم د پلستر لاندې د سیمانو سیم غځونه په نامه یادیږي. دا دوه ډوله داسې د برېښنا په هکله دي چې هغه سیمان چې د برېښنا وي، هغه کېدای شي چې په د دیوار په مخ هم موږ ونښلوو، هم کولای شو چې د پلستر لاندې هغه ونښلوو تر څو معلوم نه شي. نو دا چې څرنګه هغه کېږي موږ به یو ځای سره ولولو. نو د دیوار پر مخ داسې وي چې د برېښنا سیمان او تجهیزات په دیوالونو کې د هغه په مخ صورت نیسي، لکه څنګه چې تاسو په تصویر کې یو دفعه وګورئ په کتاب کې. دلته چې تاسو وګورئ داسې ټول د دیوال پر مخ نښلول شوي دي. د دې لپاره چې دا معلوم شي یا ښه ښکلا ورته ورکړي، نو هغه برېښنا کسان چې د برېښنا کارونه کوي، هغوی د ته یو پلاستیکي پوښ یا هم داسې پلاستیکي نل ورته ورکوي تر څو چې ښکلا یې ډېره شي. سربېله له دې موږ تاسو ته مخکې ویلي چې داسې سیم غځونه په دوه ډوله په یو ودانۍ کې صورت نیسي. بل ډول هم د دې په هکله و چې د پلستر لاندې دا څرنګه اجرا کېږي. دا هغه کسان چې د برېښنا سیمونه په یو ودانۍ کې دننه کوي یا سیم غځونه کوي، هغوی څرنګه کوي؟ مخکې له دې چې دیوال پلستر شي، نو هغوی پکې سیمان تیروي. سیمان هماغلته دننه ایسارېږي یا قید کېږي، بعد له هغې پې پلسترکاري د دیوال صورت نیسي. کله چې پلسترکاري وشوه، نو دا د دې لامل ګرځي چې هغه سیمان هیڅ ښکاره نه شي، لکه څنګه چې تاسو په تصویر کې ګورئ. همدارنګه د پلستر غځونې یا د پلستر د سیم غځونې په هکله دی. سربېره دې زموږ په عنوان کې ویل شوي دي چې د ودانۍ د برېښنا د سیم غځونې نقشه. د دې لپاره چې موږ یو ځای کې د یو ودانۍ د برېښنایي نقشې باندې پوه شو، موږ باید اول په لومړی قدم کې څه وکړو؟ نو آیا تاسو پوهیږئ؟ هو، موږ باید د اول په لومړنی قدم کې موږ باید د هغه د سمبولونو په هکله پوه شو، لکه څنګه چې تاسو ته په کتاب کې څو سمبولونه ښودل شوي دي. د کوم څه د سمبولونو په هکله باید پوه شو؟ موږ باید د هولډر، د څراغ، د همدارنګه د نورو شیانو، لکه څنګه چې تاسو په کتاب کې ګورئ چې هغه برېښنا ته ورته وي، نو د هغه برېښنا د نقشې په واسطه موږ کولای شو چې د یو ځای یا د یو ودانۍ د برېښنایي نقشې په هکله پوه شو. نو موږ باید د هغوی سمبولونو په هکله لومړی پوه شو، لکه څنګه چې تاسو ګورئ په کتاب کې هم. نو آیا تاسو پوهیږئ چې دغه دا سمبول چې زه تاسو ته رسموم، دا د څه شي سمبول دی؟ دلته تاسو ته رسم کوم. نو آیا تاسو پوهیږئ چې دا د څه شي سمبول دی؟ هو، موږ او تاسو که کتاب ته پام وکړو، نو تاسو پوهیږئ چې دا د څه شي، دا د یو پلی سویچ په سمبول دی. کله چې سویچ موږ په یو ځای کې ګورو، نو یا په نقشې کې که داسې یو څه مو ولیدل د برېښنا، دا د څه معنی ورکوي؟ د یو پلی سویچ، یعنی دا د یو پلی سویچ سمبول دی. همدارنګه که کتاب ته پام وکړئ، نور سمبولونه هم شتون لري، لکه داسې سمبول چې آیا تاسو پوهیږئ دا د څه شي سمبول دی؟ دلته تاسو ته یو بل رقم سمبول هم ښودلی دی چې زه تاسو ته رسموم. نو آیا تاسو پوهیږئ چې دا د څه شي سمبول دی؟ داسې ګرانو زده کوونکو، کله چې مو چیرته داسې یو علامه ولیدله، داسې یو سمبول ولیده، دا د ولډر په سمبول په نامه یادیږي. همدارنګه نور سمبولونه هم شته دي چې تاسو هغه حفظ کړئ، رسمونه یې زده کړئ او موږ سره یې په کمنټونو کې شریک کړئ. نو دا او زموږ نننی لوست باید په ښه ډول مو زده کړی اوسي. کورنۍ دندې په لور برابر شو چې تاسو ته دلته یو جدول درکړل شوی دی. دلته ډېر سمبولونه دي، تاسو به اول دا حفظوئ، زده کوئ. سربېره دې
د پلاستر لاندې سیم غزاونه او د برسرینه یا کار پر مخ چې موږ لوست کول وسته د دې سیم غزاونه سو عکسونه به یا تصویرونه موږ سره په کمنټونو کې شریک کړئ او د هر تصویر په حق له موږ تعلق سره معلومات راکړئ چې تاسو په خطو گاو شکل چې بهتر هم نور لوستنه مو ولولئ نو که کوم لوست کې مو مخکنی لوستنو کې یا اوسنی لوستنو کې مو مشکل لري یا کوم سوال پیشنهاد یا پوښتنه لري کولای سئ موږ سره په کمنټونو کې شریک کړئ نو تر دې چې بیا راځم تاسو ته بل لوست وړاندې کوم تاسو الله پاک تاسو فارم د الله پامان خو وخت لري.